تاسو کې متوجه شي د امریکای او د پاکستان په مابین کې دی ورستیو کې ملکی وګړو ته مرګ ژوبلا وخته د غور چې په افغانستان کې بل د دغه ور سپرغي خلک چې هغه د ټنګ ټنګ دی واغه د هواد په کچه باندې هغه پالیسي افغانستان په سوله کې کوشش وکړ اصول څه خبره وروه ټول مخالفت افغانستان کې بل د استخباراتي فعالې حلقې بجول استفاده کړې د افغانیت اسلامیت نو بل اخر چې مطلب تر شاشه وي پریخي په خپل ځان دا نظام کوم هر پولیس غنی صاحب په دې دریو کلونو کې یا څه د پاسه دریو کلونو کې په دې نو دا خلک ویلي دا چې د ملت سوداګرو په ملت سوداګرو دا خاورې خپل چې کوم دا هغه په خپل وخت باندې مقرر ده نه مخکې کیږي فعلاً که ما عملیاتو را پلانګذاری میکنیم بسیار دقیق پلانګذاری شده دغه تعلیم د پاره بار ملک ته ولېګو دا اړیکه څوک پیدا کړي شي چې دمت مشروعیت موجود شي او د دې اړیکو د منځولو لپاره د تلاملي وروځو ټول ته مرګ ژوب لا وختل دا یو ستر ما بسم الله الرحمن الرحیم د شرق راډیو د نندرو قدر منو لیدو کوم کا السلام علیکم په دې هر چې روغ جو خوشاله سو کار اوسې دا خبر خبرونه دا په خبرن کارته ز مارشال حلیمی هر کله کوم عمل سره سم هڅه کوم په سره خبرن کې زل بیا په مهم مسله بحث کو شغال وتا د امریکایي مشاورو راتګ افغانستان ته د افغانستان په صوبات غیری دوستانو راکړی تاسو ښایي چې امریکا تقریبا شاوخوا 14 کال وړاندې افغانستان ته خپل زړګونه سرتیر راوړل چې البته د شاوخوا لاسو کلو په تیر دو سره د غوي فایلې چندانې خینه ویچې به د ولسمشر اوباما د حکومت په وخت کې بیرته اکثره امریکایي پوځیان وېستل شو اوسمان یو ځل بیا د ټرمپ مشرۍ د امریکایي د راغونډې په افغانستان کې خپل سرتیر زیات کړي شو دغه برخه کې تقریبا وړاندې شو خنه 1300 سرتیر کې چې په افغانستان کې اوسمان لپاره یو ځل بیا یو بل لیوا د امریکا افغانستان ته روان دی د افغانانو نتیز وکړو سره بلکې چې په مشاورت کې ومرسته کوي پښتانه دغه چې اوسمان کې لبل هر وخت نه افغان دولت د سوری لپاره حساسیت کړی دی په بیلابیل ولایتونو کې پرلتونه د ولسونو شروع شي همدارنګه په کابل کې د کابل د پروسې غونډه او غوښتنه دا و چې باید مخالفین په ځانګړې توګه طالبان د سولې ته غاړه کېږي الغه وروسته بیا په تاشکند کې غونډه وشو الله هم د اندروزیا د غونډې په اړه خبرې روانې چې ممکن د سولې په ډول کې نږدې کې اندروزیا کې هم غونډه وشي خو لا هم د سیمه مواصره نتیجه په لاس کې نشته ده دا چې اوس امریکا غواړي خپل نور سرتیر افغانستان دروړي د وسلوالو مخالفینو هغه غوښتنه چې غواړي نړیوال ځواکونه د افغانستان نه ووځي بیا به سولې ته غاړه کېږي تر کومه حده پورې کول شي چې د سولې مخه ډپ کړي پښتونستان کې په دې باور دي چې امریکا په لوی لاس غواړي په افغانستان کې جنگ وغځي اوسنۍ خبرونه کې څنګه مسله بس کوچ تر کومه حده پورې اوسنۍ وضعیت سولې ته برابر دی او کوم مسایل چې د سولې په مخنیوي کې خنډ ګرځي موږ سره په بحث کې درنو شنو کې هر یو چترال همت شنواره او همدارنګه جهاني په سیاسي چارو کې نظر خوندور په سیمه شې سیمه شپ خرج تاسو خیر اوس منم شنواره سپیل کې تاسو راځو لکه څنګه چې شاید استي تاریخ کال کې په افغانستان کې جګړه روانه ده په ځانګړې توګه تقریبا تر چې نړیوال د افغانستان قضیه ته وردانګي او شپږ سولس کال تیریږي لا هم دغه جګړه دوام لري په اوسمال کې نظام هڅه کوي چې ثبات رامنځته کړي امریکا پرې کړې چې خپل یو لیوا افغانستان تر وړي تر څو د افغان نتیجو کوم سره په مشورو تجهیزولو کې مرسته وکړي او یو شمېر څوک په دې باور دي چې امریکا په لوی لاس وړي په افغانستان کې دغه جګړه وغځي دغه دلیل نه دي چې وسلوال غواړي چې نړیوال په ځانګړې توګه امریکایان د افغانستان نه وځي او خپل تعداد زیاتوي مجموع کې ساسي انګیر نه څه د وضعیت په توګه باندې جناب حلیمی صاحب تا تا د میز کنټرول جهانی صاحب او استاذي د دې میز له طریقه د هیواد ټول پټمنو او عزتمنو خلکو ته خپل سلامونه او نیک هیلي وړاندې کوم جناب حلیمی صاحب ستاسو خبرې پر دې سبا باندې چې تقریبا شپږ ولس کال مخکې افغانستان په داسې یو حالت کې چې خپل منځي جګړه ډېره کوي وه امریکایانو غربیانو د خپلو اهدافو لپاره د خپلې یوې مشخصې ستراتیژۍ لپاره په ځای د دې چې د دغه معضلې د حل لپاره د افغانانو نظر واخلي د افغانانو ذهنیتونه معلوم شي د افغانستان د خلکو دود دستور په نظر کې ونیول شي په بوم کې یوه غیر جانبداره فیصله د پنځو کسانو چې تر ټولو ناقصه فیصله وه
په بون کې دا فیصله وشوه او د هغې په ذریعه باندې افغانان چې تر ننه پورې په د کوم اور په لمبو کې سوځي دا د بن د فیصلې پریکړه او نتیجه ده. غیر یک چې هیڅ دا ضرورت نه و چې دوی دا دا ډول خپل فوزی وحشت په افغانستان کې حضور پیدا که افغانستان تا دراشی دا افغانانو نپختنه نده شوی دا افغانانو نظر نوی معلوم شوی او چو کسان چه دوی سر شبکه که دو شبکه پر رابطه بانده او سر ناست اولیار لرلا اغوی دغه پینزه کسا افغانانو گنل دغه پینزو کسو تیا داسی او ذهنیت دو دوی پخپل موجوده که برابر شو چه گنده دا دو دوی سر از من خبری دو طول افغانستان سر خبری دی حال دا چه دا یو غطه تیر وطنه با ووز ام افغانانو لا ام نرایوالو لا پا نرای که خلکم شده دوی لداب کردی افغانستان که ملت جگره نکن ملت پا جگره که گیرده او هغه د اشخاصو او افرادو له وجې په جګړه کې ګیر دی. تاسو ګورئ چې دا جګړه په ټوله معنا بد نوم دی. کله ناکله جګړه وایي د عدالت دپاره، جګړه د سولې دپاره، جګړه د امن دپاره، خو سره د دې بیا هم جګړه ده. من افغانان او د نړۍ پاکزري خلک او حقیقي انسانیت ته د اکرام لرونکي خلک دغه نقطه باید دغه ټکی باید وګوري چې یو هغه څوک دي چې جګړې ته د خاتمې ورکولو لار پیدا کوي او یو هغه څوک دي چې د جګړې ګټلو لار ګوري. امریکایان او په څنګ کې ورسره د دوی نور دوستان او یا مخالفین غواړي چې د جګړې د ګټلو او د بایللو رو او ګودر ځان دپاره پیدا کړه. مګر ملت په بله روان دی، ملت په دې روان دی چې څنګه کیدای شي چې موږ د جګړې د خاتمې دپاره لار پیدا کړو. دا چې په تېرو ورځو کې اشرف غني، ډاکټر اشرف غني چې د افغانستان اوسنی رئیس جمهور دی، هغه په ډېر زړورتوب او جرأت سره د سولې اعلان وکړ. طالبانو ته دعوت ورکړه او دا ایران زړورتوب په اساس وشو. دا په کمزوري زړه باندې نه کېده، کلي کمزوری زړه د حامد کرزي و چې د هغه په وړاندې به هغه مخالفین چې پرونه پورې بې وسه او بې کسه و او نن یې د ډالرو بوجۍ کور ته راتلې، د هغوی په وړاندې کرزی ډېر بې وزنه سړی و. دا جرأت په هغه کې نه پیدا کېده. مګر ډاکټر اشرف غني دغه اعلان وکړ، ملت په دې خبره باندې یعنی خپل ځان ژوندی ولید چې موږ کړی شو چې د ملت په منځ کې دا راپېښه شوې ګډوډي د یوې سولې او تفاهم او د افغاني دود او دستور او د دې له مخې حل کړو. ولې اوس چې کله ملت بیا دغې خبرې ته ګوري چې زه له پیري نه منم، ته موریدان یې شې، زه په دغسې حالاتو کې چغې وام دنیا ته وراوړم چې افغانان هر څنګه چې په خپل کور باندې د سولې او د امن او د یووالي او د اتفاق ټول اصول او قوانینو باندې پوهېږي، خو چې درېمګړی یا بېګانه په دې منځ کې وجود ونه لري. حال دا چې ډاکټر صاحب اشرف غني هغه اعلان کړه چې د سولې او امن دپاره موږ دا ټولې لارې خوشې کړې تر څو چې افغانان د دې مصیبت نه، د دې تکلیف نه، د دې کړاو نه راوځي او د نورو انسانانو په څیر، د نورو مسلمانانو په څیر انساني او اسلامي ژوند په خپل ټاټوبي کې، په خپل وطن کې، په خپل کور کې وکړه. مګر پنځه کسه په داخل کې او باندینی قوتونه موږ په دې باندې مطمئن یو، په دې باور پیدا کړ چې زموږ ملت د جګړې پای غواړي او دغه خلک د جګړې د ګټلو لار لټوي. نو دا د جګړې د ګټلو لار د افغانانو په ګټه نه ده، د دې ولس په ګټه نه ده، او حتی د نړۍ په ګټه نه ده، ځکه
جګړه کې ګټون کوي بیلون کوي هغه په زیات قربانیو باندې به مخ په وړاندې ځي یعنی به تویږي ملتونه به قرباني ورکوي جغرافیه به د قربانیو مرکز ګرځي او د جګړې پایه چې څوک غواړي هغه ښه خلک دي هغوی ته د احترام هغوی د احترام ور دي او افغانان په خپل منځ کې که دغه خارجي دلالان پرېږدي او که دوی وي چې موږ د وسلې په زور باندې د افغانانو آرامول غواړو افغانان هر شی مني خو پردی زور پردی حکومت پردی قانون او دا نشي منلی اشخاصو نه په غیر ملت یې نه مني کنه په دې وطن باندې د روس یرغل په افغانستان باندې په کابل باندې د روسانو راخاته د شورویانو راخاته او په لکونو قوت دلته راواسته او بیا د امریکا دغه ټوله عصري قوه د ټولې نړۍ قوه ځکه ناټو قریبا نړیواله خصلت پیدا کړی دا راغله په افغانستان کې هغه یو ملي متر په مخ په وړاندې نه بلکې قریبا د ماتې په درشل کې دي او بیا په یوه لیوه او نیمه لیوه او په مشاور ولې خبره دا ده چې دوی هم په دې باندې یقین لري په دوی باندې ایمان لري چې موږ دا جګړه د افغانانو ګټل ګران کار دی خو دوی د خپلې هغه ستراتیژۍ له مخې روان دي خو دلته یې دا د سولې پروګرام سابوتاژ کړی د سولې پروګرام یې ګډوډ کړ او د سولې پروګرام په وړاندې ودرېده او دلته زما په غالب ګمان چې د اشرف غني دغه یوه ډېره غوره خبره لویه خبره او د ملت د منلو خبره دوی اوس بعدزه کوي د دې وزن او اهمیت راکموي نو دا زما له نظره دا ډول لیوه راتګ او یا دا ډول مشاور راتګ دا به د افغانستان د نړۍ سیمې او د نړۍ په ګټه نه بلکې په زیان وي او بیا به په اور باندې ښه مننه پروګرام تاسو راځو جهاني صاحب تاسو راځو مجموع کې د وزیر پر اساس تاسو راتم او دغه حرکت به څومره د وسلوالو مخالفینو په ځانګړې توګه طالبان هغه دریځ قوي کړي چې مثلا هغوی وي موږ غواړو مستقیما امریکا سره خبرې وکړو ځکه د افغانستان جګړه چې کومه ده هغه ده امریکا پلاس ورو شوې ده او د امریکا پلاس روانه ده افغان دولت دغه وړتیا نه لري چې هغوی سره دا بحث وکړي بسم الله الرحمن الرحیم علي مصب زه هم خپل ور تاسو ته او قدرمن احمد صاحب ته د شرط روزون ټولو کارکونکو لیدونکو ته سلامونه ونه کوي هیله وړاندې کوم رازم د خبرې په جواب کې لکه څنګه چې احمد صاحب وی امریکایانو راتګ اوس او مخکې علي مصب پارک لري مخکې چې امریکایان راغلي وو دغه هیواد ته او د دوی راتګ دلته په شکل د اشکالو یوه لوبه وه او هغه لوبه هم د دوی په لاس کې وه خو اوسنی راتګ د دوی چې کوم دی دا یو بل شکل لري چې موږ و تاسو ولیدل په نړۍ کې د امریکایانو راتګ مخکې چې دلته شوی و دوی د خپلو حریفانو د ګونډې کېدو په خاطر باندې یا د هغوی د راپرځولو په خاطر باندې خو اوس وخت کې موږ په دې پوهیږو او اورو چې امریکایان د هغه دښمن سره نن مخ دي اکمه لوبه چې د امریکایانو په لاس کې وه هوا اوس د دوی له لاس نه وتلې ده دا راتګ چې اوس کوم دلته شوی دی نو دا خو زمونږ په زیان لاس څه چې زمونږ د منطقې په زیان هم دی او د نړۍ په زیان هم دی اوس وخت کې زمونږ دپاره علمي صاحب یوه مسله چې هغه ډېره مهمه ده چې هغه باید افغانان د دغې موقع نه په استفادې باندې که هغه په نظام کې دي یا د نظام سره په اصطلاح مخالفین دي دوی باید د دغې مجبوریتونو نه چې نړیوالې نن لري استفاده وکړي او سره یو شي نړیوالو مجبوریتونه څه دي په افغانستان کې نړیوالو مجبوریتونه حلیم صاحب دا دي چې امریکایانو مخکې دلته چې راغلي وو دا جنګ یو اندازه د دوی په واک کې وو که دا جنګ دوی اوږدولو یا یو ځای نه بل ځای ته انتقالولو یا دا جنګ دوی ختمولو خو اوس دا جنگ د دوی د واک نه وتلی دی نو دوی څه انګېري ویل کېږي چې امریکا په خپل پلان او ستراتیژي روان ده او دغه اوسنۍ جګړه د امریکا د غوښتنې سره څم روانه ده یعنې څنګه ویلی شو چې مثلا دغه اوس د افغانستان جګړه د امریکا له واکه وتلې ده دا خو تاسو ګورئ چې په افغانستان کې په هره برخه کې د صلح دپاره چغې شروع دي پرلتونه شروع شوي دي دا پرلتونه به خپلواکه وي خو په دې کې هم دا موږ اورو چې د دولت چې کوم مخالفین دي دولت خو اوس حمایت دي موږ نړیوال کې او بالخصوص امریکایان د دغه نظام سره په اصطلاح ډېره حمایه کوي په هره برخه کې
د دولت مخالفین لکه څنګه چې من اورو او وینو هغوی هم خپل لاسونه اوږده کړي دي هغه چاته چې هغوی تنه وغواړي کومک واخلي لکه مثال پاکستان خو په ځای پرېږدو اوس د شوروي نوم اخیستل کېږي د ایران نوم اخیستل کېږي چې هغوی د دولت مخالفینو سره مستقیما مرستې کوي نو هغوی مرستې کول دوی امریکایان په یو بل جنګ کې غورځول دي نو دغه وخت کې امریکایان که جنګ کوي نو دا جنګ به دوی ته یو شمېر خلک په دې باور دي که امریکا غواړي په افغانستان کې ویل کېږي د ورځو په ګوتې په شمار ورځو کې کولی شي امنیت ثبات رامنځته کړي یعنې دغه معقوله څومره په ځای ده یعنې اوس مهال لپاره فکر کوي لام امریکا به د افغانستان په جګړه قابضه ده که نه لکه څنګه چې تاسو اشاره ورته کوي اوس دغه جګړه د افغانستان د امریکا له قابو څخه وتې ده او په دې کې نور نړیوال ښکېل شوي مخکې علمي صاحب دوی کولی شول چې د مثال په د ګوتو په شمار په ورځو کې دوی دلته امن او سوله راوسته وه خو اوس زما په خپل نظر باندې نو امریکا که وغواړي چې دلته سوله راولي دومره به ورته اسانه تمامه نه شي لکه څنګه چې سیاسیم دا تبصرې هم کوي چې راتلونکی کال د افغانستان دپاره هغوی دوه نظره وړاندې کوي یا به دا د صلحې کال شي او دا نظام به جوړ شي امریکا مجبوره ده چې دلته نوره صلحه راولي چې په هر قیمت وي که هغه د ولسونو په قربانۍ وي او که د ولسونو د غږ په پورته کېدو سره وي او یا به امریکایان د داسې یو جنګ سره مخ کېږي چې افغانستان به خدا ناخواسته د یو بیل ناورین سره دلته به ډېر خلک وژل کېږي او دلته به ډېر تلفات رامنځته کېږي دلته غواړم یو بله پوښتنه مطرح کړم نیکلسن د نړیوالو ځواکونو قمندان په افغانستان کې هغې ویل چې راتلونکي کال به یا دغه روان 2013 کال به ډېر خونړی کال وي د جګړې کال به وي دلته اوس منتقدین هم دا خبره کوي چې امریکا په لوی لاس غواړي په افغانستان کې جګړه وغځي ځکه چې یو طرف ته د صلحې غږ پورته کول او بیا د مقابل طرف غوښتنه دا ده چې نړیوال دې په افغانستان کې نه وي موږ سولې ته غاړه ږدو هلته بیا دغسې له یو غانو تک ستاسو بیا هم وړمه نظر پرې اړه واورو تاسو ولیدل چې تیره ورځ د افغانستان د دفاع وزیر په پارلمان کې خپلې خبرې د میډیا نه پټې کړلې هغه یې وکړ چې میډیا دې بنده شي خو بیا وروسته په فیسبوکونو باندې دا لیکل راغلل چې هغه د راتلونکي کال په اړوند د پارلمان وکیلانو ته دا خبره وکړله چې دغه کال کې باید موږ او تاسو ټول د یو ځیرکتیا او د دقت او د حکمت نه کار واخلو دلته به موږ ډېر د یو دردسر سره مخ شو دلته اوس نړیوال سره خوله په خوله شوله هغه څوک چې مثال دوی د وخت نه یو بل ته غورېدل اوس هغوی موږ اورو که نه ګورو چې کوم عملیات د امریکایانو مخکې و د هغې په پرتله دوی څو چنده خپل عملیات تیز کړي دي او تلفات د وسلوالو مخالفینو زیات شوي دي دا وجه دا ده چې دوی پوه شوي دي چې دا به موږ ته یو دردسر جوړېږي نو نیکلسن چې کومه خبره کړې ده هغه هم په ځای ده چې افغانستان راتلونکی کال یا به د صلحې کال یا به د خونړی د جنګ کال وي نو د صلحې کال خو په هغه وخت کې کېدلی شي لکه څنګه چې په هلمند کې ولسونه راپورته شوي چې موږ په ننګرهار کې هم راپورته شو او په کابل کې هم ولسونه راپورته شي چې موږ نور جنګ نه غواړو موږ ته د خارجیان نه راځي موږ به د صلحه راشي یوازې امریکایان نه چې موږ افغانان چې په حقیقت کې هیڅ کوم خارجي هغه که اسلامي وو که غیر اسلامي وو د موږ په ملک کې په داسې یو شکل باندې چې سلای په غاړه کې وي موږ ته د زغملو وړ نه دی دا چې بعضې مجبوریتونه یا زموږ په تاریخ کې د بعضې مشرانو اشتباهات شوي دي او د دوی راتګ دلته یو په اصطلاح سره ځان ته خپله پیلامه لري دوی هغې دپاره څه طریقې برابرې کړي دا بل سوال دی خو امریکایان لاسه چې دلته د هر ملک که پوجیان وي یا مثال مستقیم او غیر مستقیم مداخلې وي هېڅ یو افغان ته د منلو وړ نه ده چې په هغه په حقیقت کې افغان وي دا اوس چې څه روان دي علمي صاحب دغه موږ د خپلو افغانانو نه د خپلو مشرانو نه دغه هیله کوو چې ډېر د حکمت نه او په اصطلاح د ځیرکتیا نه کار واخلي په ځای د دې چې جنګ دوام وکړي صلح ته لار برابر شي ځکه اوس خارجیان هم صلح غواړي جنګ دوی ته اوس دوی په غټ زیان تمامېږي او که جنګ زیات شي نو دوی به په ډېر غټ تاوان خارجیان هم هدف څوک د څو په افغانستان کې صلح غواړي امریکا غواړي په افغانستان کې ثبات راشي امریکایانو ته اوس درې لارې پاتې دي یو دا چې داسې صلح وشي چې په هغه کې د دوی هغه کوم هدفونه دي هغه ډېر زیانمن نه شي بل امریکایان غواړي چې خپل دښمن په داسې یو شکل سره دلته مات کړي چې هم د هغوی نه د خپلو حریفانو لاسونه کته کړي او هم دوی ورباندې برلاسه شي او په درېیم قدم کې دوی هغه جنګ چې دوی که ورته مجبوره شي نو هغه به دوی بیا د دوی هغه آخري خبره وي که چېرته دوی خپلو هدفونو کې پاتې راغلل نو دوی به بیا لکه دا اوس چې د مشاورینو په نامه څوک راځي دوی یوازې مشاورې ته نه راځي تېره ورځ تاسو ویلدل چې په ولایت جوزجان ولایت کې نه پوهېږم کوم ولایت کې دوی مستقیما خپل عملیات وکړل او ویډیوګانې دوی خپرې کړلې
نو چې دوی بیا مشورو ته راځي نو بیا څنګه په خپل عملیات کې شپینې او بیا هغه کې دوی د داعش په وړاندې د تلفاتو خبره مو کړه چې موږ د هغوی غټ قومندانان د منځه یوول. مشاورت خو په دې معنی وي چې دوی په خپلو کتابو کې هغوی ته د جنګ تګلارې او د هغوی تکتیکونه وښيي. نو دوی اوس په خپله باندې داسې یو مسلې سره مخ دي چې سول هم د دوی په خیر ده او په هغه خپلو هدفونو کې کامیابېدلم او که دا نه شول جنګ کې بیا دوی نو پته نه لګېږي چې دوی به څومره پکې پاتې راځي او څومره به دوی پکې هغه کې پرمختګ کوي. مجموع کې بحث وشو چې نړیوال په لوی لاس غواړي په افغانستان کې ګډوډۍ رامنځته کړي او بې ثباتي رامنځته کړي. هغه دا چې طالبان لري په دې برخه کې غواړم زلبه داسنه پوښتنه وکړم چې طالبان وي تر څو پورې نړیوال په افغانستان کې هغوی سولې ته غاړه نږدي او یا کله چې سولې خبره کوي هغوی دې پرې چې موږ افغان دولت سره خبرې وکړو په کار دا چې موږ د خپل مستقیم امریکا سره خبرې وکړو. په دغه شرایطو کې اوس مهال امریکا غواړي خپل پوځیان افغانستان ته راوړي یا مثلا مشاورینو په نامه ځینې هغه افراد افغانستان ته راوړي. دا به طالبانو دهې ته نور څومره مثلا فرصت برابر کړي چې هغوی کومې ادا کړي. جناب حلیمي صاحب، د طالبانو دغه غوښتنه دا نن نه ده چې ګوندې نن موږ وایو چې پرون د سولې دپاره د ډاکټر صاحب په لاسلیک باندې یو فرمان ورکړ شو چې دوی ته د خپل ځای دوی د اولې ورځې نه په همدې کې دي او دا جګړه په همدې روانه ده چې امریکایان خپل زور ښکاره کوي او هغه مقابل لوری یې چې ستاسې موجودیت نه باندې موږ هر شی کړی شو، موږ سوله هم کړی شو، موږ خپل خلک یو په خپله خبره سره پوهږو. که چېرته د امریکا یا د غربیانو دغه پوځي جوړښت دومره زورور نه وای چې زموږ جغرافیه او زموږ بشري قوه د دوی په وړاندې د یو وچ ټوټ قدرې اهمیت نه لري نو دا ډول حالات هم نه راتله. خو د دې دپاره چې څنګه امن راشي، څنګه سوله راشي، څنګه دا وطن په کار راشي، څنګه سیمه او منطقه کې ارامي راشي، د دې مهمه خبره به ته ټول عمر خپله نه کړې چې د یو وخت نه سړی خپله خبره وکړه چې دا زما خبره باید ما یو وخت کې دلته ستاسې د میز نه ویلو چې دغه خبره کې تېروتنه ده چې طالبانو ته دعوت ورکړ شو چې اساسي قانون ومنه او ټوپک په ځمکه کې، دا تېروتنه ده. پخوانی خبره اوسنۍ خبره فخما زما د اوسنۍ خبرې لرا دونه مطلب دا دی چې په دغه غوښتنه کې په نړیوالو قوتونو باندې پران نیخ په نیغه باندې را درومي، نړیوال قوتونه نیخ په نیغه د پلی لاندې راځي چې تا پرون چې څه ویل او د قوتو د کمزورتیا او د قوتو د کمبود خبره دا وکړه او نن په لوی لاس باندې نور قوره ولي او بیا د جنگ میدان ګرځي. یو مسله چې غواړم یادونه کوم هغه چې ځینې ورسونه په طالبانو باندې انتقاد دا کوي چې هغوی وایي مثلا دغه زمينه وسلوالو برابر کړې ده، که چېرته دغه وسلوال نو چې په افغانستان کې نړیوالو یو اندې ښنه داده شي لکه څنګه چې هغوی البته وایي د خبر څومره یقین وي څومره باوري وي چې کوم خطرونه د افغانستان یا د تروریزم په شکل هغوی ادا کوي چې مثلا په 2002 کال کې کومه پیښه په امریکا کې رامنځته شوه، که چېرته په افغانستان کې دغه سرکشي وي یا مثلا دغه خلک چې افغانستان سره په مخالفت کې دي نظام سره مخالفت کې دا موجود هغوی په افغانستان کې پاتې کیږي. دا داسې خبرې چې یو بل سره نفي کوي، طالبان هم دغه خبره کوي تر څو امریکایان په افغانستان کې وي هغوی به سولې ته غاړه کښېنه دي او امریکایان هم دا خبره کوي تر څو چې دغه وسلوال قوتونه موجود وي هغوی هم افغانستان پرې نږدي. څنګه انګېرلی شو؟ ولس او دلته د ولس په څنګ کې حکومتانان د دا خبره داسې د خپل مطالعې لاندې ونیسي چې د افغانستان د دولت او د خارجي قواو مخالفین دا خبره کړه چې تر څو چې په داخل د افغانستان کې خارجیان موجود دي د حکومت واک اختیار د خارجانو په لاس کې انکشافي او استهلاکي بودیجه خارجیان ورکوي او زموږ د ولسونه د دوی په ګولیو باندې مري، د دوی په باروتو باندې مري، موږ سوله نه کړو. بس بخنه غواړم سوله نه، موږ د دوی سره خبر میز ته نه کینو، خبرې نه کړو. دغه ځای کې دغه دعوا په حقوقي لحاظ باندې برحقه په دې ده چې خارجي د افغانستان د تابعیت پاڼه نه لري. کله چې زورورو او د تابعیت پاڼه نه لرله دا یې که د منځه ووت بیا به ټولې دنیا ته معلومه شي او دا به هم نادرسته خبرې چې موږ
په داسې چا باندې دغه خپله لفظي حمله وکړو چې هغوی عجزي بې وسی. یعنې څوک هدف مو څوک دی؟ ګوره زما هدف دا دی چې طالبان له باید وخت ورکړ شي. څه ډول وخت ورکړ شي؟ داسې وخت ورکړ شي دوی اوس پرون د طالبانو په موجودګۍ کې یو نرمش پیدا شو، یو منمحاله حالات یې غوره کړی و. څنګه ویل ملي پروژو؟ ګوره د ملي پروژو نه د ملاتړ او ساتنې اعلان وکړ. هغه د دغه یو خبره ده، یو عمل دی که نه؟ مثلا خو جوړه شوې نه ده که نه؟ دی چې عمل ته ځان جوړوي تا خو بله دیواره وسته که نه؟ تا خو بیا د قواوو دلته د قواوو زور ښکاره که نه؟ تا خو د منطق انډول ته ونه کاته که نه؟ چې د منطق انډول دا منلی وی، د منطق د انډول په اساس باندې تا حرکت کړی وی، سیمه او نړۍ او دا ملت په دې کانې شوی وی چې ولاړ چې دلته خو نه خارجی وو، نه خارجي قواو او نه ناټو وو او نه بل څه شی موجود وو، دا دی اوس هم جګړه روانه ده. تا خو ونه کړه که نه؟ تا خو هغه د منطق انډول د منځه بیوړ. کاشکې چې دوی د منطق انډول ساتلی وای او د منطق د انډول په اساس باندې دوی مخ په وړاندې تللي وای. دلته د امریکایانو یا د غربیانو د دغه وړې خبرې نه، دلته یو خاص ګروپ دی چې پرون یې ډېر څه د سیاست ګټې ساتلي دي، د سیاست په ګټو باندې تر اسمانه رسېدلی، تر سونګو پړسېدلی. په هغوی اوس دغې خبرې ته ډېره لمن وي او د دغې خبرې په اساس باندې په دې دا وطن بیا د بحران سره مخ کوي. نو زما د نظره تر کوم حده پورې چې زه دغه حالات مطالعه کوم او ګورم، یا لازمه دا وه چې امریکایانو، غربیانو، ناټو ګذشت کړی وی تر څو چې د مخالف لوري هغه نظریات او د نظر سره عمل معلوم شوی وی، د عمل په اساس باندې بیا کار و کردار ادا شوی وی. هغه دا چې نه سبا او نه بېګا تا بیا زه خو تښتېدلی دم بیا نو زما خو مخالفت ته هم دې سره و، او چې دې سره مخالفت ته تا بیا راوسو دا به څه شي؟ نن نه کشنور صاحب وخت بیا هم تاسو راځو. یعنې صاحب یو مسله چې غواړم مطرح کړم، هغه دا چې د امریکا د ملي امنیت سلاحکار تېره ورځ په خپلو خبرو کې ویلي چې موږ په افغانستان کې چې کومه جګړه کوو دا زموږ مجبوریت دی او د خپل مجبوریت په اساس یې کوو. یعنې فکر کوي لا هم امریکا په افغانستان کې مجبوریتونه لري، هغه څه چې هغوی فکر کوي که نه بیا هم هغه سیاسي لوبه لکه څنګه چې د جګړې پیل دی په سیاسي لحاظ خپله لوبه مخته وړي. علمي صاحب دا خو دوی چې کومه خبره کړې ده دا کومه پټه خبره نه ده. هر څوک چې هر کار کوي نو هغه په هغې کار کې خپلې ګټې لټوي. په یو ګټې خبره ده، یو د مجبوریت خبره ده. خو همدغه مجبوریت د دوی همدغه دی چې کله ګټه داسې وي چې ته خپل ځان ساتل هم ګټه وي، کله د دښمن سملول دا هم ګټه ده. نو که چېرته دوی مثال هغه دښمن چې دوی ورته په کمین کې ول هغې دوی تر اوسه په دې ونه توانېدل. تاسې وګورئ امریکایان د افغانستان نه وتلي وو، خو چې کله په سوریه کې دوی د دغسې یو حالات سره مخ شول چې دوی فکر نه کولو، دوی د هماغه وخت نه بېرته په افغانستان کې خپله ستراتیژي بدله کړله. دوی داسې فکر کوو چې په نړۍ کې به هغه حریفان لکه شوروي دوی به زموږ په مقابل کې بیا داسې سر راپورته نه کړي لکه څنګه چې دېرش کاله یا څلوېښت کاله مخکې هغوی د امریکایانو په خلاف باندې په هره برخه کې به هغوی د دوی سره خپل رقابت ترسره کولو. خو په سوریه کې دا ثابته شوله چې پوتین شوروي داسې حد ته ورسولو چې بېرته یې د امریکایانو ډېره غټه پالیسي او ستراتیژي په سوریه کې د منځه یووړله. په دې موږ او تاسو ټول پوهیږو. د هغې نه راپه دې خوا د افغانستان جنګ یو بل قسم په اصطلاح سره د مخکې نه یو څه تفاوت پیدا کړي. دوی بېرته د افغانستان خوا ته مخه کړله، کنه دوی د افغانستان نه وتلي وو، په ډېر کم مقدار کې پاتې ول، ډېره یې توجه هم دې خوا ته کمه شوې وه، عربي نړۍ ته د دوی مخه شوې وه. خو چې کله هلته دوی د روسانو د خوا نه د دوی بعضې هدفونه په اصطلاح د هغه لاندې راغلل، د بریدونو لاندې راغلل، بېرته دوی دلته راغلل. ګوره عربي نړۍ کې که امریکایان پاتې شي خو د شورویانو نه ډېر لرې پاتې کېږي، خو که په افغانستان کې پاتې شي دوی بیا د شورویانو سره یا د روسانو سره چې اوس شوروي اتحاد ړنګ شوی دی خو موږ بیا هم هماغه په اصطلاح خولې ته راځي، دوی دلته ورته ډېر نږدې پاتې کېږي. هغه مجبوریت چې دوی وایي چې موږ یې لرو هغه همدغه مجبوریت دی. که دې ځنه بیا موږ ماتې وخوړله نو دوی به بیا هماغه د ویتنام ماتې بیا تکرارېږي. دوی که د افغانستان نه ووځي او په داسې یو شکل ووځي چې دوی هغه خپل هدفونه یې ترلاسه نه کړي
او یا په استرا سره دغه نظام هم د سیمنګړې پاتې شي نو دا د دوی لپاره ماته ده دوی اوس مجبور دي چې دلته پاتې شي او جنگ ته ادامه ورکړي ترسو دغه نظام چې دلته جوړ دی او د دوی ورسره په اصطلاح همکاري ده او حمایه ده دا یا په پښو ودري او یا د وسلوال مخالفین د دوی سره په یو چوکاټ کې سره یوځای کړي او د سولې لار غوره کړي دوی په دوه برخو کې وسنی سپ نړیواله کچه د امریکا د روسیې ټکر اوس مهال لپاره څومره د افغانستان لپاره خطر زنګ جوړ دی مثلا نړیوالو د روسیې ډیپلوماتان خپل خاور نه وستل او روسیې هم یو شمېر ډیپلوماتان د خپل خاور نه وستلو امر ورته کړی هغه مباسي دغه مسله بیا هم افغانستان لپاره څومره په خطر تمامېدلی شي نو خو اوس خود دوی په ټوله نړۍ کې د جنګ میدان افغانستان دی دا خو ما مخکې درته ویل چې دغه مخکېنی کلونه او دا راتلونکی کال دا ډېر فرق لري په همدې خاطر باندې چې مخکې چې د وسلوالو مخالفینو سره کومه سلا په هغې باندې امریکایانو د هغوی متحدین پوهېدل ځکه خو مونږ په دې پوهېږو چې د طالبانو سرچینه د پاکستان نه ده او پاکستان ته د کال څلور میلیارده ډالر چې امریکا ورکول نو د څه دپاره ورکول دا پیسې پخوا ډېرې کمې وې چې کله په افغانستان کې امریکایان داخل شول پاکستان ته دوی دا پیسې اضافه کړلې نو په دې خو هر څوک پوهېږي چې دا پیسې د څه دپاره وي نو دغه جنګ د دوی په واک کې و اوس وخت کې لکه مخکې بېرته مغه خپلې خبرې ته راځو دغه موضوع اوس داسې شوې ده چې دا جنګ بدل شوی دی نو که چېرته دا راتلونکی کال د جنګ کال شي نو په افغانستان کې چې دا کومې لاسته راوړنې دي د پرمختګ په برخه کې د اقتصاد په برخه کې د تعلیم او د معرف په برخه کې د بشر د حقوقو په برخه کې د ښځو د حقوقو په برخه کې دا د ټولې د خاورې سره خاورې شي داسې یو ناورین به رامنځته شي چې دغه څلوېښت کالو کې مونږ د هغې بیا مثال نشو ورکولی څه باید وکړي افغان سیاسیون باید څه وکړي افغان ولس باید څه وکړي تر څو دغه فرصت چې اوس په لاس دی د هغې نه په ښه سره استفاده وشي د دې لپاره عالمي صاحب اوس د افغان سیاسیون او تنظیمي مشران جهادي مشران دا اوس په نظام کې چې کوم مشران او چارواکي دي د دوی لپاره اوس هغه وړې وړې خبرې او هغه مخکېني مخالفتونه او اختلافونه دا شاته غورځول پکار دي دو به ټول سره په یو ټغر راجمع شي که هغه اجرایه ریاست ته او که هغه رئیس جمهوري او که هغه دلته دغه د پارلمان بعضې وکیل صاحبان دي دوی په ځای د دې چې په کندهار کې او په مزار کې او په ننګرهار کې غونډې وکړي دوی به ټول راجمع شي په مرکز کې د دې لپاره دغسې یو تعهد وکړي دغسې یو ایجنډا جوړه کړي چې راتلونکی کال د افغانستان دپاره د خطراتو نه ډک کال دی راځئ چې د هغه خپلې غوښتنې شاته کړو د دوی غوښتنې خو د چوکیو د اخیستو دي په استراحه د امتیازاتو د اخیستلو دي بعضې نورې د مقررې دي او سفارتونه دي دا موضوعګانې دوی باید شاته کړي ځکه دوی هغه وخت راغلی دی چې غوږ ګټي سر به وایه کړي دوی خو د وظیفو په غم کې دي او د خپلو د هغه په غم کې دي دلته د ملک د داسې بحران سره مخ دی چې مونږ خو به مړه شو یا به پاتې شو خو که مونږ پاتې هم شو په دې تکلیف کې د دوی خو پاتې کېدل هم دلته ډېر ګران دي ځکه نوره نړۍ به کوي نه او دلته به دوی مونږ سره بیا غادي ژوند هم نشي کولی نو د دوی دپاره ښه خبره دا ده چې د تیرو خبرو اختلافاتو نه تیر شي او راشي په یو ډګر کښېني کومې نیمګړتۍ چې په نظام کې دي هغه نظام ته به ور په ګوته کړي کومې نیمګړتۍ چې په دغه کې دي دا د دولت سیاسي مخالفین هغه دوی ته ور په ګوته کړي دا سره اصلاح کړي وړې وړې خبرې د منځه وباسي او د امریکایانو د دغه مجبوریت نه اوس امریکایان صلح ته خپل هم رواداره دي ځکه دا جنګ دوی ته ډېر په غټ زیان تمامېږي که دا جنګ امریکایان وکړي او یا وګټي یا به یې کړي نو د دې خساره جبران خساره د امریکې دپاره او د امریکې د ولس دپاره ډېره یو غټ درد سر دا خو تبلیغات چې د جنګ کې مثال د امریکې مصرف کېږي یعنې کېږي د امریکا ورباندې بیړۍ ووځي نو امریکایانو مجبوره دي چې اوس د سولې لپاره ډېرې دروازې خلاصې کړې دي رئیس جمهور هم چغې وي چې راشئ سیاسي تنظیم په شکل باندې تاسو سولې ته کښېنئ پرلتونه هم شروع دي مختلفو برخو کې د خویندې هم راوتلي دي نارینه هم راوتلي دي د سولې غږونه کوي نو دا په دې معنا ده چې نړیوال هم نوره سولې غواړي تر څو دوی ته د شرق خرابي تلویزیون ډېرو قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو ته اوازه مو اوسنۍ خپرونه ساتون کې بل نوې خپرونه چې بیا ستاسو په درنې خدمت کې حاضرېږو تاسو کولی یو متاسفانه تلاس فارو خوشحاله اوسو کار اوسئ لوی لامو منشه